لسم سپارا اولنی رکو سور انفال پنزم رکو لسم سپارا اولنی رکو سور انفال پنزم رکو بسم الله الرحمن الرحیم وَاعْلَمُوا پوها شیء انما غنمتم من شیء آغا چې تاسو څه حاصل کړئ د غنیمتنا فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ پس بېشکه د دې پنځمه حصه الله دپاره وللرسول او رسول دپاره ولذي القربى او قرابت د رسول والو پاره والیتامى او یتیمانانو دپاره والمساکین او محتاجانو دپاره وابن السبیل او مسافرو دپاره ان کنتم آمنتم بالله کثیر تاسو الله باندې ایمان وي وما انزلنا على عبدنا هغه چې مونږ نازل کړی په خپل بنده خاص باندې یوم الفرقان فیصلې په ورځ باندې یوم التقى الجمعان په کومه ورځ چې دوه فوجونه مخامخ شول واعلموا پوه شئ والله على كل شيء قدیر الله په هر شي قدرت لري اذ انتم بالعدوة الدنيا یاد کړئ چې تاسو د دنیا په یوې کنارې باندې وهم بالعدوة القصوى او دا کافران د مدینه په بل کناره باندې ورکب اسفل منکم او قافله لستاسو نه په ښکته طرف باندې وا ولو تواعدتم لاختلفتم فی الميعاد کچیر تاسو خپل منځ کې څه وعده کړی ضرور به تاسو برابر وخت کې اختلاف کړی ولکن لیقضي الله امرا لیکن الله پورا کوي خپل کار کان مفعول هغه چې کېدونکی دی لیهلک من هلک علی بینة لپاره د دې هغه چې هلاک شي په خپل دلیل باندې هلاک شي ویحیا من حی عن بینة او هغه چې ژوندي یې پرېږدي په دلیل باندې ژوندي پرېښودلو سره ان الله لسمیع علیم بېشکه الله ضرور اورېدونکی علم دی اذ یریکهم الله فی منامک قلیلا یاد کړئ ای محبوب څه وخت چې دا کافران تا ته الله په خوب کې لږ ښکاره کړه ولو اراکهم کثیرا که چېرته الله تاسو ته ښیلې ویلې لفشلتم ضرور به تاسو بزدلي اختیار کړې وه ولتنازعتم فی الامر ضرور به تاسو په خپل کار کې جګړه کړې وه ولکن الله سلم لیکن الله تاسو بچ کړئ انه علیم بذات الصدور بېشکه هغه ذات د زړونو پټو رازونو باندې خبر دی واذ یریکموهم اذ التقیتم فی اعینکم قلیلا څه وخت چې تاسو دوی سره جنګ کول نو ستاسو په سترګو کې دوی الله لږ ښکاره کړه ویقللکم فی اعینهم او د دوی په سترګو کې تاسو لږ ښکاره کړئ لیقضي الله امرا کان مفعولا لپاره د دې چې پوره شي هغه کار الله له جانبه چې کېدونکی دی ضرور والی الله ترجع الامور او الله طرف ته ستاسو ټولو کارونه رجوع یعنې ګرځېدل دي